Assalamu alaikum and welcome back. Lecture number 18 of lecture number 18 के मुंग बाजीब the nouns types या यूं मुंग तमने शुरुआत करा वो पते lecture के अंदर अवेली उधरियान तलवाराम पिंजाम नंबर पता lecture के इंशाल्लाह यायू दरियाना मा चकन दाई the noun के समागा collection noun दाई no collection noun चशाई those noun आगा noun that refer to a group of people चागा इशारा का भी beside the group the खाल को beside the group के जोना वरो और beside the group के शाइनो دا شي ناون لګنته یو کلیکشن ناون دوته یو لکه ټیم وس ټیم دا یو ناون دی چې دا اشاره کوي ون ګروپ ته کسانو لا کاتو سره کرکټ ټیم څنګه دا کې 11 پرسن ممبرز دي هغه وی پلیئرز دي پکې نو دا یو داسې ټکی چې ون ګروپ لا نه اشاره کیږي کلاس وس کلاس ورته په کلاس کې څومره سټوډنټ ونوي نو دا یو سنگل ورډ دی چې دا اشاره کوي ګروپ اف پیپل لا نو دا کلیکشن ناون دی هرډ ویل شي رامیلا نو اوس پر امته ډیر زونه وري پټکا یو ټکا سنگل ټکا راو ون ګروپ دی انیمل زونه ورلا پی اشاره نو دا موږ کلیکشن ناون دی بندل ویل شي ته already په پټو کې سمراو بندل نو بندل اف سټیکس ایټسټرا مطلب د لاخ یو بندل نو سنگل ورډ دی خو ډیرو لاخ ولا ډیرو شنو لا پی اشاره نو دا څنګه ناون چې کله څلا روشي ته ون ګروپ لا پی اشاره نو دا لته یو کلیکشن ناون دوته یو دا چې دا کلیکشن ټکا اصل کې کلیکشن ناو دا راو کلیکشن ویل شي مجموعه لا ګروپ لا ویل شي هغه کې څو څلورانه ما چې کوم ایبستریکټ ناون دی نو ایبستریکټ ناون څنګه ناون دی the names of ideas they sort for the taker nome feelings the احساساتو نومه or qualities یا همداشته د خو د خصلت د خوبو د characteristics د دغه نومه that cannot be seen چاغه نه کاتایش touched یا نه touch کېدایش دا څنګه ناون لګم ته یو abstract noun دوته یو څه مطلب example ولاروش پیس ولې شي امن لا چې دا صرف یو سوچ کېدای شي دا امن موږ په ذهن کې موږ په تصور کې نو پیس یو داسې ټکی راي او د داسې شنو مارو چې نه خدا موږ تک کوي شو ونه یې کاتای شو چې تاسو سره الدلره امن چاسه تیرا امن وو یا داسې پوسټ امن وو نو دا نه دای شي ونه تک کېدای شي موږ سوچ کې پراپر نو ایډیا رو د ایډیا نو مارو نو دا چې ایبستریکټ ناون دی لو محبت تاسو احساس کوي محبت چې دا هم الدای شو په خپل سترګونه تک کوي شي همداشته هپینس خوشحالي دا هم د موږ سره هغه فیلینګز دي هغه احساسات چې موږ کاتای نشو خو یوانو مارو خو ودا موږ سره ایبستریکټ ناون کې وسی برې ویل شي بهادری چې دا موږ سره کوالټي رو ونه بهادری چا ټچ کړی ورو نه چا دلی ورو شیرا والا چې بهادری مې ول دلا ټیک تو ها کنکریټ ناون لارو شو وس کنکریټ ناون د دغه مخالفت دی راي ها د ایبستریکټ the names are things that can be seen heard touched smell or tasted are called concrete nouns ګوره د هغه شیانو نوم چې هغه په خپل سترګو موږ دای هم شو او ردای هم شو ټچ کوي هم شو همداشته بوی کوي هم شو یا موږ دا څاکای هم شو د جبه په ذریعہ سره نو داسې شیانو د کنکریټ ناون دی لکه څنګه چیر نو کاتو چیر لشي کول سره دا په خپل سترګو کاتای هم شو او همداشته ټچ کوي هم شو میوزیک سندره لا ویل شي نو دا داسې ټکاره داسې شنو مارو چې هغه په خپل غوږونو باندې اوریدای شو نو کنکریټ ناون دی روز ویل شي ګلوب لا نو ګلوب ته چټا وای شي الدای هم شي ټچ کوي هم شي سمیل کوي بوی کوي هم شي اپل یو داسې شای ته ماري لا ویل شي په سترګو الدای هم شي ټچ کېدای هم شي او ټیسټ کېدای هم شي نو ان شاء الله چې په دا باندې وایو چې دا ویډیو خو شوی نو موږ دا یوټیوب چینل سبسکرایب کو او په فیسبوک کې تاسو نو فیسبوک ته پیج کو سره فالو کو ان شاء الله موږ ویډیو په نیکسټ لیکچر کې تر غاپره د الله پامان